ما اسمع هناك. عمرو طنطا شالوا الأبسلة بس الغرام طريق رئيس شارب وزر بايز وفي المزار ده ما دي قرام وشامين أران ده مغورة ऐसे पाकिस्तान ने वो चार पे कबूलियां नहीं मिल गए कल पड़े वाल की कल सुसी कल तुम नलाश नहमुरा असत हमने बजे हमने बजी हुई अरे बु या अरे Thank you.
پښتون چې چا ونی په هغه لا تیرې کو چې چا ونی دې مې په هغه لا تیرې کو را بدل نه شي چې کوي چې شاکر نه ده نه کېږي چې شاکر نه ده باندې نه کوي اس کوي اوس څنګه دې کې او شبیرې دې نه کوي په تار چې الله تعالی حاجت په لاس کې سور دل کې داخل.